ويقولون دوای طاعتن چه تابداری کومونگا فاذا برزو کلا چه دیو وزی من عندک استاد مجلسنا بیتانو پټ جرګې کوي طائفه منهم یو ډلا د دوینا غیر الذی علاوه پاغه خبرو کې تقولو چتا ورته ویلی والله الله پاک یكتب لکی ما هغه خبره یبیتون چې دوی په پټه جرګې کوي فاعرض مخواړه پیغمبر عنهم د دوینا وتوکل او ځان سپارا علی الله بالله باندې وکفا بالله او فرد الله تعالی وکیلا کارساز افلا يتدبرون القرآن آیا دیو سوچ نکي په قرآن کې ولو کان اگر کوي دا قرآن من عند غیر الله د طرفا د غیر الله نا لوجدوا نخامخا دیبا مندلو فیه پدی قرآن کې اختلافا کثیرا اختلاف ډیرو فاذا جاءهم کلا چراشی دویتا امر یو خبر من الامن دا امن او الخوف یاد یری اذاعوا نخوری دغی خبر به دغی خبر لرا اذاعوا به نخوری دغی خبر لرا ولو ردوه اگر کدیو واپس کړه وې دغه خبر الى الرسول پیغمبر تا و الى اول الامر او خواندانو د حکومت تا منهم د دوینا لعلمه نخامخا خکار کړه به دغه خبر لرا الذين حق کسانو یستنبتونه چې تحقیق کون کې دي دغه خبرو منهم د دوینا ولولا فضل الله او کنه فضل د الله پاک علیکم پتا سبحان دی ورحمته او مهربانی داغا لتبعتم الشیطان نخامخا تاسبا تابیداری کړي و د شیطان الا قلیلا مگر لګو بنو کړي فقاتل فی سبیل الله پس وجنگی گئی پلارا دا اللہ کے لا تکلفو ند زموار الا نفسکا مگر استازان وحرض المؤمنین او تیز کا مومنان پا جنگ کے اصل اللہ زرد چا اللہ پاک ایکفا بنبکی بأس اللذین جنگ داغ کسانو کفرو چه کافران دی والله اشد بأسا الله ډیر سخت دی په اعتبار د جنگ سره واشد تنکیلا او په اعتبار د سزا ورکول سره مَن یشفع شفاعتا حسنتا آغا سوک چه سپارشو کو سپارش خیستا یکل له نویبا دلرا نصیب حس منها دغنا ومن یشفع شفاعتا سیئتا او هاغا سوک چه سپارشو کو سپارش بدو یکل له نوی بدلرا کفل یو بوج د گنا منها داغینا وکان اللہ او دے اللہ پاک علا کل شیء مقیتا پہر شیز باندے گیرا چونکے وَإِذَا حُيِّيْتُمْ کَلَچ تاسو تا سلام اکڑشی بِتَحِيَّةٍ پسلام کول سرا فَحَيُّوا نتاسو جواب ورکوئی بِأَحْسَنَ مِنْهَا پخیستوالی داغی سرا او ردوها یا واپس کئی دغی لرا وَإِذَا حُيِّيْتُمْ کَلَچ تاسو لا تحفہ درکڑشی بِتَحِيَّةٍ پتحفی سرا فحیون تاسم تحفوڑی بی احسن منها خیست داغینا او ردوها یا پشان داغی
ان الله یقینا الله پاک کان دے علی کل شیء حسیبا په هر یو څه باندې حساب کوونکې. الله لا اله الا هو الله پاک نشته لایق د بندګۍ سوا دا غنا. لا یجمعنکم الی یوم القیامه خامخا تاسو به راجمع کی په ورځ د قیامت باندې. لا ریب فیه چې شک نشته ده پراتو داغه کې. ومن اصدقو سوک کې دیشي ډېر رښتونه من الله د الله نه حدیثن په خبرو کې.